د ګوانډي هیواد افغانستان پولیس سره پیوست د مومند ایجنسی سب ډیویژن خوایزی بایزی کې د باهی ډاک په مقام د سکیورټی فورسز مومندای فل پمرستا پړومبی زل د پری میډیکل کیم اهتمام وشو چې پکې د میډیکل سپیشلیست آی سپیشلیست سرجیکل او یوش می ناروغو ماهر زنانو او نارینه ډاکټرانو برخه واخیسته په دغه کیم کې یو څلویښت سړو او درې څلویښت بیمارانو زنانو مفت علاج وکړی شو کیم کې د یو سل دوه څلویښت ماشومان نو علاج هم وکړی شو او دوی ته مفت دوایانې هم ورکړی شوې یو دېرش کمومره ماشومانو ته د پولیو څاڅکي هم ورکړی شو او یو سل دوه اویا د سترګو ناروغه کسانو علاج هم وکړی شو دغه رنګ د یو ورځني میډیکل کیمپ کې د مقامی پنځه سوه اته نوي بیمارانو علاج مفت وکړی شو په کیمپ کې سرجیکل اته څلوېښت میډیکل دوه شپېته د سترګو پوزې او د مرو دوه دېرش او و د مختلفو بیمارو ټیسټونه هم مخې ته راغلل د محکمه صحت د انتظامی او د مومن نایفل وینا ده چې دا قسمه پری میډیکل کیمپونه به په ټوله ایجنسۍ کې کولی شي کیمرامین عالمگیر سره ګل محمد مومن خیبر نیوز مومن